السلام علیکم سجاد نور صاحب، تاسو ته وینا مطابق چې کوم دي لمونګه اوړو او چې چینی غوړی روجي کپړو صابون د لامبولو صابون دبې پتی او دالونه رول او دین علاوه دا دوه نوې کټونی یو تاسو دا کتې شو دا غتې شي دی بچ کوم دینو تاسو ته په خپل الفاظو کې دعا کوي ها دعا وکي سجاد نور بیت دعا وکي ها امين شاباش کاکی اوس خوشحالیه شاباش